बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुना आउनी की हिले था सितावड़ान दिखाऊमा गुलालयो जकबुन को दिखदाय वाड़ाम हर चीर छियास्त आरामा और सोकाला जुआन मो पबरखवी ग्रानोज दकबुन को राजूख पर लुस्ता ग्रानो जकबुन को जमंग थे लुआस चेशपाड़ा सम लुस्त वो मौजो मोआ दिल मानज शर्तुना तास्तमो उड़ान देखल ګرانو زده کوونکو کچیرې د تیر درس په باره کې پوښتنه لرئ پوښتنه موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ او یا هم کولی شئ زموږ مخکینۍ ویډیو یو ځل وګورئ راځو خپل نننی لوست ته چې ولسم لوست موضوع مو ده د اوداسه فرضونه ګرانو زده کوونکو زه له تاسو څخه یوه پوښتنه کوم آیا څوک ویلی شي چې اوداسه څو فرضونه لري آفرین اوداس سلور فرزونه لري که څوک له تاسو څخه پوښتنه کوي چې اوداس څو فرزونه لري نو تاسې به ورته وایئ چې اوداس سلور فرزونه لري زیر شئ لومړی د ټول مخ مینځل دي غوږ ونیسئ په وچ لیکې کوم ځای چې اختان راشنه شوي تر زنې لاندې پورې د دې غوږ نرمۍ نه تر دې غوږ نرمۍ پورې دا ټول د مخ مینځل دي دویم فرض د اوداس د لاسونو مینځل تر څنګلو پورې دي د لاسونو مینځل تر څنګلو پورې دي دریم فرض د اوداس د سر مسح کول دي څلورمه برخه یې ده څلورم فرض د اوداس د پښو مینځل دي تر خینګرو پورې ګرانو زده کوونکو هاوداس څو فرضونه درلودل څلور د مخ مینځل و د لاسونو مینځل و تر څنګلو پورې د سر مسحه کول و څلورمه برخه یې او څلورم یې د پښو مینځل و تر خینګرو پورې ګرانو زده کوونکو هیله ده نننی لوست مو چې د اوداسه فرضونه او دا مو زده کړي وي او مشکل ونه لرئ ګرانو زده کوونکو ستاسې کورنۍ دنده په څلور دیرشتمه پاڼه کې دوه پوښتنې دي دې پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ او خپله کورنۍ دنده مو موږ ته په لاندینۍ ایمیل ادرس راواستوئ ګرانو زده کوونکو دا هیر نه کړئ چې زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو تاسې وکولی شئ زموږ نورې ویډیوګانې په اسانه توګه لاسته راوړئ تر بل درس پورې مو په الله سپارم خدای پامان